قدرمنو لیدونکو لکه چې خبر یاست نن د جرمني هیواد د سپین په انسټیټیوټ کې د افغانستان 2014 فرصتونو او چلنجونو تر سرلیک لاندې یو کنفرانس جوړ شوی چې په هغه کې د ځینو ګوندونو او سیاسي ائتلافونو مشران وربلل شوي دي. په دغه کنفرانس کې د افغانستان د راتلونکي سیاسي نظام په جوړښت او دغه راز د اساسي قانون پر بدلون باندې د راپورونو له مخې خبرې کیږي. د نن شپې په تاوده بحثونو کې پر دې مسلې باندې خپلو قدرمنو میلمنو سره غږیږو چې زموږ د هیواد سیاسي، اقتصادي او ټولنیز حالات تر کومې اندازې پورې د نظام د بدلیدو اجازه ورکوي او که چیرته نظام بدلیږي د افغانستان راتلونکي سیاسي برخلیک به څه وي او ولې د نظام د بدلیدو کوششونه او هڅې کیږي. موږ سره په دې ناسته کې تشریف لري د سیاسي چارو کارپوه انجینیر مطیع الله خروټی، د سیاسي چارو کارپوه تورن جنرال محمد حسین هزاره، لیکوال او ژورنالیست احمد فهیم کودامنی او د کابل پوهنتون استاد پوهنمل اسماعیل یون. تاسو ټولو ته هرکلی وایم صاحب، په خیر راغلی. خروټی صاحب، که په سر کې تاسې په لنډه توګه مهرباني وکړئ د دې کنفرانس په اړه بېلابېل راپورونه خپاره شوي دي. داسې هم ویل کېږي چې په دې کنفرانس کې د افغانستان د راتلونکي نظام په اړه خبرې کېږي، د فدرالي نظام او د پارلماني سیستم طرحې یادې شوي دي او ځینې هغه څیرې پکې ګډون لري چې هغوی مخکې هم فدرالي او پارلماني طرحې وړاندې کړي دي. د دې کنفرانس په اړه ستاسو وروستي راپورونه څه دي؟ څوک دي پکې او په کومې مسلې باندې خبرې پکې کېږي؟ د لویه بخښونکی خدای په نامه په سر کې زه خپل سلامونه د شمشاد تلویزیون ټول لیدونکو ته درنو میلمنو ته وړاندې کوم. قرار هغه آخري معلومات چې ما خپل بیا د مطبوعات هم د مطبوعات لرنه او نور اشخاص افراد په واسطه مې ترلاسه کړل، بیا هم تکرار کوم چې دغه فیصله یا هغه طرحې چې هغوی هلته ورکړې ده دا بیا هم هغه ناروا ده چې نړیوال ټولنه افغانانو سره دا کومه طرحه ده انجینر صاحب؟ دا په رښتیا سره د فدرالي سیستم یا نظام طرحه ده؟ اصلا دغه کنفرانس چې دا خلک ټول کړي دي د 2014 کال نه وروسته هغه فرصتونه او ستونزې په هکله خبرې کیږي چې آیا د ریاستي نظام په هکله پارلماني نظام اوسي، دا ښېګې نه ښې لري که ریاستي نظام. در حالی چې هر افغان ته معلوم ده، هر افغان با احساس افغان، هغه افغان چې د افغانستان په هکله فکر کوي چې افغانستان لپاره دا 3 لسیزه 3.5 لسیزه جګړې نه وروسته یوه واحده باثباته حکومت مننه انجینر صاحب. په دې باندې سره وروسته غږیږو چې تر کومې اندازې پورې زموږ د هیواد حالات ایجابوي چې نظام بدل شي، فدرالي او یا پارلماني سیستم. خو پوښتنه دا وه، تاسو دا خبره تصدیقوئ چې په فدرالیزم باندې بحث کیږي هلته؟ معمولا د نظام په تغییر باندې بحث کیږي. هغه معلومات چې ما لاسته راوړی چې نظام آیا فدرالی نظام یا هم د ریاستي نظام په عوض د پارلماني نظام. مهرباني د یوې شیبې دپاره کودامنی صاحب تاسې هم خپل معلومات چې کوم لرئ د دې غونډې په اړه هغه په لنډو الفاظو کې ووایئ، بیا وروسته راځو پر منځپانګې باندې سره غږیږو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می کنم خدمت تمامی بینندگان محترم تلویزیون شمشاد و دوستایی که دعوت هستند و همین قسم شما. بحثی که در این مجلس شروع شده و احتمالا تا ختمش هم روی همین مسئله بحث میشه، تغییر نظام است یک قسمت عمدهش و تغییر نظام به نظام پارلمانی هستند. برای تمام هموطنان ما معلوم است که نظام ریاستی اولین بار در افغانستان بعد از سقوط طالب ها تجربه شد که متاسفانه هم سر و صدا در داخل افغانستان در قسمت ناکامی از این نظام زیاد بلند شده و هم در بیرون افغانستان یکی از کشورهای عمده است که حکومتش آلوده در فساد است. ولی در گذشته حکومت های افغانستان، چی حکومت های جمهوری و چی نظام شاهی که بوده، ما یک گذشته طولانی را داریم، تجربهش هم داریم که افغانستان صدر اعظم داشت، رئیس جمهور داشت یا پادشاه. ولی این اندازه که نظام ریاستی ما متاسفانه نظام ناکام بوده، نظام آلوده در فساد بوده، نظام با وجوده که بعد از جنگ در اوایل نظر یک تعداد زیاد بری بود که یک نظام متمرکز میتونه تمام کشور را منسجم کنه، ولی ما دیدیم که نتانستن. امروز از یک طرف طالبان ناراض هستند، از یک طرف دیگه قوتایی که مربوط به گلبدین حکمتیار است ناراض هستند. عملا در مقابل همین حکومت همین ملت می جنگن
و حامیان قبلی همین حکومت هم در آلمان مجلس گرفتن برای تغییر همین نظام، چون حامیان قبلی همین حکومت چی جنرال دوستم بوده، چی آقای محقق بوده یا احمد ضیا مسعود معاون قبلی رئیس جمهور بودن، یک تعداد به این نتیجه رسیدن که اگر نظام ریاستی ناکام مانده، در نظام ریاستی تمام مردم افغانستان از اقشار مختلف در قدرت نتانستند به ساختار در همین ساختار موجوده در قدرت شریک شوند، در نظام پارلمانی شیوه هایی که در نظر گرفته شده در کل دنیا و از جمله قبلا در افغانستان بود، در اون صورت بیشتر مردم افغانستان میتونن خودشان را در قدرت ببینن. به همون خاطر یک تعداد تلاش دارن اونایش که نظام پارلمانی شود. مننه استاد څه ګومان کوي په دې غونډه کې په دې کنفرانس کې امریکایي سناتوران هم برخه لري. آیا د امریکې د سنا مجلس په منځ کې هم د افغانستان د قضیې په اړه دومره اختلافات دي چې څوک ریاستي نظام خوښوي او څوک بیا د فدرالیزم لپاره غونډې او کنفرانسونه جوړوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه فقط یو څو نقطو ته اشاره کوم. اول دا چې د فدرالي نظام اول باید تفکیک وشي د پارلماني نظام او د فدرالي نظام. قدامني صاحب ویل چې د پارلماني نظام باندې هلته خبرې کوي، مګر مطبوعاتو کې بیا داسې راغلي چې دوی په فدرالي نظام باندې هلته خبرې کوي. دا یو څه تفاوت لري. او که احیانا دوی په هر نظام باندې د نظام په هرې بڼې باندې خبرې وکړي، په هغه باندې کیدای شي دلته بحث وکړو. خو د نظام د بدلېدو طرحه شته. اول خو دا په مجموعي لحاظ د قانوني مسیر نه اوښتې یو خبره ده چې د یو اساسي قانون په چوکاټ کې چې هغه د قانون د بدلونې مسیر په خپله په قانون کې ذکر کړی، هغه نه اخوا ته څوک حرکت کوي، د خپله د قانون خلاف کار دی. بل که مثال د نظریه یا طرح د فدرالي نظام په باره کې موږ وګورو چې هغه دپاره که بستر برابر نه نو هر څوک چې هغه طرح وړاندې کوي ناکامۍ سره مخامخېږي، چې ناکامۍ سره مخامخ سول هغه شخصیتونه چې دې ادعا چغې پورته کوي تر ټولو زیاته صدمه چې د هغوی پکې ګوري، ځکه چې یو شي دپاره شرایط برابر نه وي او څوک چغه پورته کوي او د عام ولس له تنفر سره مخامخېږي. اول خپله دغه حرکت چې د مملکت نه بهر ځي یو چیرته راغونډېږي او هغه هم هغه کسان چې ډېره بدرنګه ماضي لري په افغانستان کې، نو د افغانستان له خلکو سره مشوره نه کوي، بیا ځي بهر کې د یو څو سناتورانو د یو څو د انستیتوتونو مشرانو سره چې هغه افغانستان کې ډېر په مطبوعاتو کې دا ډېر یو سیاست ورسره ښکاره کېږي، مګر دا دومره ډېره مهمه خبره نه ده. په امریکې کې د مشرانو جرګې ولسي جرګې په سوونو غړي دي. د هر مملکت کسان یو څو سناتورانو سره ارتباط لري، لابینګ کې اسرائیل کوي، هندوستان کوي، پاکستان کوي. دغه کسان چې اوس په دې غونډې په جوړونه کې برخه اخلي، دا مخکې ډاکټر صاحب عبدالله دوی سره رابطه لرله. هغه د جمهور ریاست په انتخاباتو کې هم دوی هلته پیسې ورکولې، که بیا څوک اسنادو ضرورت وروسته به سړی ووایي د افغانستان سفیر چې په فرانسه کې و، د دولت رسمي سفیر د اپوزیشن په استایل لیډر ته د امریکې په کانګرس کې کمپاین کوو. نو دغه څو کسان چې هلته هغه ته راغلي، دا د امریکې د حکومت رسمي نظر نه څرګندوي او نه په جرمني کې څوک سره همکاري کوي، دا د جرمني د حکومت رسمي نظر څرګندوي. موږ خپل هم داسې غونډو ته علمي تنګ تانګ غونډو ته څو ځله تللي، هغه داسې ارزښت نه لري چې دا د حکومت رسمي نظر دی. خو یوه طرحه ده، په دې طرحې باندې یوه طرحه ده خبرې همدا چې د هېواد د باندې وځي، همدغه ځای کې د ډار معلومیږي چې ولې تښتې له اصلي موضوع نه چې هغه محور د مسلې چیرته ده، هلته ولې دا بحث نه کوي. بله خبره دې کې ده چې په یا به په قومي اساساتو باندې فدرالي نظام جوړېږي، دغه نړیوال اصولو نورمونه دي، یا به په قومي اساساتو جوړوي، یا به په اقتصادي اساساتو جوړوي، یا به په مذهبي اساساتو جوړوي. دغه درې واړه اساسات چې دي دا په افغانستان کې د لپاره برابر دي. د افغانستان قومونه، د افغانستان خلک لکه د قالینو د ګل په شان یو بل سره وبل شوي. ښه مثال یو اساس یې دی نیسو چې دی چغې وي، دی محتوا ده چې په قومي اساساتو جوړ کړي، دی نور کوم تفکر نه لري د دې لپاره، په قومي اساس باندې جوړ کړو. دا کودامان صاحب د کودامان خو بیا به هر چا ته حق ورکوي چې نظر څرګند کړي. په همدې کودامان کې یو کلی د یو قوم د بل د بل د بل د بل د بل که موږ مثال اول ولایتونه سره په دې سیستم کې راوړو، خو هغه د ولایتونو کې داخل کې چې خلک اوسېږي چې په کوم معیار چې ته هغه غواړې نظام غواړې، زه هم حق لرم چې په مغه نظام تا سره خبره وکړم، په مغې معیار سره وکړم. نو کلي په کلي به یو نظام وي، ځکه چې ته د قوم په حساب جوړوې. مثال په کندوز کې، په بغلان کې، په شبرغان کې، په بدخشان کې ټول قومونه سره میکس دي، مار لکه د قالینو د ګل په شان، د غالۍ د ګل په شان. دا داسې نه دي چې جدا جدا دي چې موږ په دې اساسات سره جدا کړو. په مذهبي اساس کې جدا هغه د دوی دغه اوسنی ریاستي نظام ناکام نظام بولي. علت څه ده؟ علت څه ده چې دوی په لوی وسود توان رسي، په لوی دریاب کې ګرځي، په ویاله کې د زوال وینم نه هنګ
دی په لوی دریاب کې په لوی افغانستان کې یا متحده افغانستان کې د تنفس ساحه ځان ته نه ګوري، ځکه چې دوی غوښتنې نامشروع دي. اول دی په دغسې اساساتو باندې چې ته په یو کلي کې په یو څو ولایتونو محدودو ولایتونو کې پاچاهي غواړې، ولې په ټول افغانستان کې نه غواړې؟ خو ظرفیت یې نه لري، یا اخلاقي ظرفیت نه لري، یا سیاسي ظرفیت نه لري، یا قومي نه لري، یا اقتصادي نه لري. معنا د ټول مملکت د چلونې ظرفیت نه لري. اوس په اروپا کې 27 هیوادونه سره راټاله شوي په یو فدریشن کې، نور هیوادونه سره اوس اسلامي هیوادونه په یو کنفرانس کې سره راټولېږي، نړۍ سره نړۍ ټولې نړۍ نه یو کلی جوړېږي. دی یو واحد مملکت د فدرالېزم تر چتر لاندې یا دغه تر محتوا لاندې په ولایتونو باندې ویشي، ولایتونه بیا په ولسوالۍ ویشل کېږي، ولسوالۍ بیا په کلیو ویشل کېږي. محتوا یې دغه شی ده. ځکه دې علت دا ده چې دوی کفایت او ظرفیت نه لري. موږ ورته ټول د افغانستان جمهوري ریاست ورکوو. دوی وایي دا نه غواړم، په د 4-5 ولایتونو رهبري غواړم. ولې غواړې؟ علت څه شی ده؟ علت دی کې ده چې هغه محدود حلقه کې هغه خلک هم نه غواړي، ځکه چې موږ کتلي کم کسان په دې محتوا کې شامل دي. یو سړي د ټول جمهوري ریاست په انتخاباتو کې 320 ځای ګټلي، هغه هم د فدرالي نظام چغې وي. په خپله ولسوالۍ کې اول دا وګورو، اوس مثال که دا کسان چې دي یا د اسلامي جمعیت مربوط دي، یا د اسلامي وحدت حزب مربوط دي، یا د ملي جنبش، ټول اسلامي جمعیت په دې نظر نه چې موږ افغانستان کې فدرالي نظام غواړو. په اسلامي جمعیت کې یو ډله چې د نظار شورا کې هم ټول په دې نظر نه دي چې موږ یو دوه ورونه چې دې نظام طرفدار، یو په یو جبهه کې ده، بل په بل جبهه کې. یعنې که د تفکر د یووالي قابلیت لرلی، یو ورور په حکومت کې ده، یو ورور په یو جبهه کې ده، بل په داخل مهرباني استاد من ناراض خیر. هدف مې څه کده چې هم محتوا کمزوري ده، د تطبیق قابلیت نه لري، هم افراد کمزوري دي، نه یوازې کمزوري دي، د بشري جرمونو یو سابقه لري. نو په دغه سیاسي شرایطو کې او د غټه تکیه شته په خارجي قوتونو باندې. همدغه مسله په افغانستان کې د قانوني مسیر د اساسي قانون له مخې تشریح شوې ده چې څنګه اساسي قانون بدلیږي. دغه لپاره شرایط شته، د مغل لارې د مبارزه وکړي، ولس ترې وغواړي که بیا د هر ولس هر نظام خوښ کړي، هیڅ اعتراض نشته په دې. مهربانی جنرال صاحب، میخواستم نظر شما را در این مورد بگیرم. طرح تا اندازه رویش بحث صورت گرفته که مسئله نظام فدرالی و کدامانی صاحب میگن که نظام پارلمانی است. چقدر میتونه نظام فدرالی برای افغانستان مفید و مؤثر باشه به نظر شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. عرض سلام خدمت شما مهمانان عزیز شما و همچنان بینندگان محترم. اولا من میخوایم نظر خود را نسبت به می کنفرانس که در بن دایر شده به عنوان یک شهروند عادی افغان ابراز بکنم. نظر من است که تدویر یک چنین جلسات که در رابطه با سرنوشت افغانستان و آینده مردم افغانستان تدویر میافته و این هم در یک کشور دوردست بدور از انظار مطبوعات و بدور از اشتراک جامعه مدنی افغانستان و یا در مجموع احزاب کلی سیاسی افغانستان و دولت افغانستان، این خود بیانگر نیات شوم آمریکا را در رابطه با سرنوشت مردم افغانستان و در رابطه با صلح و ثبات و ایجاد یک نظام که فعلا موجود است در نفی از این. البته مگر امریکا اینجا حضور داره با تمام قوتش از این نظام ریاستی، از این دولت جمهوری افغانستان دفاع میکنه؟ من میرسم به فرموده شما. به نظر ما چون مردم بیچاره افغانستان تا 3 دهه گذشته، 3.5 دهه گذشته آسیب های فراوان دیدن، مشکلات فراوان را متحمل شدن و به اصطلاح یک مثل عامیانه است میگن مار گزیده از ریسمان سیاه میترسن. مردم افغانستان حق داره در رابطه با تدویر یک چنین کنفرانس ها چی در قطر باشد و چی در برلین آلمان باشد به دیده شک و تردید ببینند. اما ای که این کارها از جانب چی کسانی و این حرکت های استخباراتی چگونه و برای چی، این مشخص هست که به نظر ما و مردم افغانستان محور این گفتگوها همانا گفته های سفیر سابق آمریکا در هند است که اونا هم نظریه فدرالی را و هم نظریه تجزیه افغانستان و هم حدس و گمان های در رابطه با تغییر نظام و تجزیه افغانستان پیشکش کرده بودند.
به نظر ما در اصلا آجندای مجلس ایجاد بحران و ایجاد یک چنین اختلافات دامن زدن و یا ایجاد امی پایه ها و اساس اختلافات قومی، مذهبی و سمتی و زبانی هست. جنرال صاحب چی مشکلی داره اگر یک تعدادی از احزاب یا شخصیت ها دور هم جمع میشن و طرح تغییر قانون اساسی و تغییر نظام ارائه بکنن؟ از لحاظ قانونی چی مشکل داره؟ این حق مسلم هر شهروند افغان است که در رابطه با نظرات خود را در ابراز بکنند در رابطه با سرنوشت بهتر و پروگرام ها و پلان های بهتر. و در این رابطه ما و شما به عنوان یک مسلمان قرآن هم میفرماید فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسن. اما صحبت در اینجاست که این طرح و این نشست و این تدبیر یک چنین جلسات چرا در آلمان، چرا این در افغانستان صورت نمیگیره در زمانی که اینجا شرایط هم مساعد هست، آمریکا هم حضور داره و همچنان که جناب شما فرمودین حکومت تحت الحمایه آمریکا هم اینجا یعنی زمینه های بهتر است. این چرا این عملیه در افغانستان صورت نمیگیره و چرا این گونه گفتگوها و این گونه حرکت ها در گذشته هم صورت گرفته که این بار نه آخرین نشست بلکه البته قبلا هم یک چنین نشست‌هایی را صورت گرفته بود و این در رابطه با آوردن تغییر نظام و ایجاد سیستم فدرالی در افغانستان بحث‌های شده بود که یعنی مخالف این بحث نیستین، مخالف تدبیر جلسه در آلمان هستین؟ قطعا ما مخالف بحث نیستم و خیلی خوشحال میشیم که دوستا این موضوعات خود را در بین مردم افغانستان با حضور داشته نخبگان افغانستان این مسئله را در افغانستان مطرح بکنن. مننه ډیر زیات. انجینر صاحب ګمان نکوي چې دغه مفکوره اوس د امریکایي سناتورانو په منځ کې هم خپل ځای لري، ځکه چې د هغوی په نوښت باندې داسې یو کنفرانس جوړیږي او هلته د راتلونکي نظام په اړه خبرې کیږي چې تر ډېرې اندازې پورې د فدرالي نظام خبره یاده شوې ده. پوری جناب عاطف صاحب هغه محدود څلور کسان سناتوران چې راغلي دي د موضوع سازماندهي کړې ده، هغه سناتوران د ټول د امریکې د حکومت نظر نه څرګندوي، پالیسي نه څرګندوي. او په ضمن کې یو ډېر مهمه خبره دا ده چې دغه محدوده ډله دغه یو څو کسه پهلوانان، یو څو کسه ټوپک سالاران، یو څو کسه خلک چې غاصبین د ځمکې دي، ښه تاریخ موجود ده، دوی ناقصین د حقوق بشر دوی همیشه داد دی که چې موږ د افغانستان وارثین یاستو. افغانستان اصلي وارثین لري، داسې نه ده چې افغانستان بې مور و بې پلار ده. افغانستان کې اصل نخبگان سته دي. دا ډېر سپک نظر ده چې افغانانو ته کېږي چې یوه ډله چې کله د خلکو په سر د میخو په ټکولو مصروف و، کله د خلکو د تیو پرې کولو باندې مصروف و، او د کمونستانو په وخت کې همدغه مجاهدین دي، همدغه خلکو چې اوس هلته تللي دي دغه اسپن هغه کې انسټیټیوټ کې د افغانستان سرنوشت په هکله غږېږي. موږ عملا کتل په همدې افغانستان کې و چې په اسیران چې د دوی نیول کېده سره رقم حرکت په پغمان کې او په قندهار کې ورسره کېده، هغوی اوس متاسفانه افغانستان داسې بېصاحبه سو چې هغوی جګېږي د افغانستان سرنوشت په هکله تصمیم نیسي. نو دغه څلور محدود سناتوران نه د افغانستان سرنوشت ټاکلی سي. او مخکې جناب صاحب تاسو یوه پوښتنه وکړل، دلته لکه چې جناب یون صاحب وفرمایل قوانین سته دي، که څوک غواړي نظام بدل کړي د اساسي قانون رجوع کې اساسي قانون کې مواد سته دي او د بدلولو لپاره ماسې حکم نه ده چې دا دایمي هغه دې وسي، د خلکو رایې ته مراجعه کیږي. هر فیصله چې د افغانستان په خارج کې سوی ده هغه پای دا و چې د جنګ تمدید سي. نو دې دپاره چې د خلکو آراو ته د مراجعې زمینه برابره شي، خو اول کې به خپلو کې سره کیني غونډې به کېږي چې اکثریت دغه طرح ومني، بیا به خلکو ته مراجعه کېږي. ګوري جناب عاطف صاحب تاسو سره کوم یو ناست ده، تاسو سره مشوره کړی؟ آیا جرمني نه تاسو ته کوم دعوتنامه راغلی؟ جناب یون صاحب مشهور یو ډېر تکړه استاد د پوهنتون او زه د دوی د شاګردانو په جمله کې راځم. زه فکر نه کوم یون صاحب ته کوم دعوتنامه راغلی. یون صاحب سره دا مشوره سوی، حاضر قیاس نور دوستانو سره کوداماني صاحب سره مشوره سوی چې موږ دا نظام بدلو، راځه چې لاړ شو جرمني ته، هلته موږ کینو فیصله کوو. نه، بیا تکراروم، دا یو محدوده ډله ده چې دا خپل داسې محدود فکر کوي. د محدود فکر په اساس افغانستان محدود وړوکی هغه غوندې در حالی چې افغانستان ګوره په افغانستان کې هماسې چې ویلې همدا اوس کودامن کې زما خروټې په کودامن کې سته دي. زه دغه نظام بدلوم، هغو سره څنګه کوي؟ ایسته یې خطا کوي. از ځمکې چې هلته لري از باغونه او ځمکې هغه شیان یې څنګه کوي؟ یا حاصل قیاس مثلا زما په وطن کې، زما په ولایت کې، وطن خو ټول افغانستان ده، زما په ولایت کې هلته پشیان سته دي، هلته هزارګان سته دي، هلته ترکمنان سته دي، هغوی نو هغه جینه وباسو،
بنان دا هیچ ناممکن کار ده، فقط دیگه اشخاص افراد کار ده که هر موضوع غواړي یا تجربه وکړو راځي باید تجربه کو دا مسئله افغانستان ته څنګه ده تجربه مهرباني اجازه راکړئ کودمنی صاحب نه پوښتنه وکړم چې د فدرالي نظام هغه ښېګڼې څه شی دي چې په دې باندې ټینګار کیږي چې په افغانستان کې باید فدرالي نظام رامنځته شي؟ ببینید بیشتر دوستا در این مورد اشاره کردن که چرا یک چنین مجلس در بیرون از افغانستان گرفته شده، شاید خیلی سوالای دیگه را در ذهن مردم به وجود بیاره. همین حکومت فعلی ما محصول اجلاس بن است. ما چندین اجلاس در رابطه با آینده افغانستان در کشورهای مختلف، در ژاپن، در لندن، چند وقت قبل ما مجلس دوم بن را داشتیم. همین قسم به خاطر یک مشکل عمده دیگه افغانستان که ناامنی در یک تعداد ولایت‌های در قطار بود. این هم یک اینستیتوت این حق داره، این توان داره که به خاطر یک مسئله یک تعداد را که همونطور یک اندیشه دارن دعوتش کنه. این کدام مشکل زیاد را برای وطن ما ایجاد نمیکنه. در قسمت فدرال یا نظام پارلمانی شما ببینید نظام فدرالی یک ساختار است. ده ها کشور امروز در دنیا ساختار حکومتیشان فدرالی است. ما نظام ریاستی است. رفتیم کاپی برداری کردیم از امریکا، گفتیم خب هر چیز امریکا بر ما الگوست، ولی در خود همو امریکا تمام ساختارش شما یک دفعه از نظام ریاستی با پایین ببینید چی است، فدرال است. ما جناب خروتی صاحب مردم ما و شما ببینید به خصوص حکومت تلاش داره که حتی طالب را که مکتبا را تا هنوز میسوزانه و انتحار میکنه اونا را بیاره شریک قدرت بسازه، بیارشان اسلحه را از دستشان بگیره. چطور بخاطر این جرأت میتین که در مقابل کسایی که یک عمر طولانی مقاومت کردن اونا را ما جنایتکار بگوییم؟ حال ما بپذیریم نپذیریم جنرال دوستم یک بخش عمده مردم افغانستان پشتش استاد است یا دیگرها. اگر اینا جنایتکارا بودن، همین جنایتکارا بود که حامد کرزی را در انتخابات برنده ساخت. شما به عنوان یک مامور حکومت، حامی همین حکومت، کسی که از همین حکومت ماشخور هستین، همین حکومت کسایی که به قدرت رسونده یک تعداد زیادشون همینایی هستند که وقتی آقای کرزی در قدرت رسید سهمشان نداد، ناراض شدن. حالا کل تلاشی است که این نارضایتی ها از بین میره، همگی خودشان را در قدرت ببینن. جناب یونس پیشتر از منطقه ما اشاره کردن، بله در افغانستان تمام مردم افغانستان تیت هستند. در هر ولایتش پشتون، ازبک، تاجک، هزاره با هم دیگه زندگی میکنن. مثلا ما از کوهدامن هستم، در کلی حکومت ما یک والی از منطقه خود نداریم، ولی ولایت‌هایی داریم که از یک ولایت کوچک 3-4 وزیر است. کدامانی سه ببینید نقش مردم باید در قدرت برجسته شود. در یک نظام فدرالی یک نظام است و در یک ساختار است و در کشورهای دیگه موجود داره، یک واقعیت. اما در افغانستان چی میته برای مردم افغانستان؟ ما از اینجا صحبت میکنیم. بله ببینید شما متاسفانه حکومت فعلی یا یک نخواست یا نتانست که یک حکومت با کفایت همه شمول باشه. امروز یک تعداد زیاد مردم افغانستان خودشان را در قدرت نمیبینن. وقتی نمیبینن امی حق دارن در این کشور زندگی کنن، حق دارن که در حکومت خود اینا نقش داشته باشن. اینا دست به چی بزنن؟ آیا برن مثل طالب خودشان را انتحار کنن یا اقدام به این بحث به این معناست که در حکومت فدرالی فساد وجود نداشته می باشه به این صورتی؟ یا این مربوط چهره ها میشه که فساد ایجاد میکنن، نه مربوط نظام؟ متاسفانه یک قسمت زیاد فساد مربوط به ساختار میشه. وقتی ساختار دقیق برای جلوگیری از فساد نباشه مثل همین وضعیت فعلی میشه. شما ببینید امروز والی ها انتخابی نیستن. وقتی والی انتخابی نیست، مثلا از یک گوشه یک والی را آوردن در یک منطقه، والی با یک بکس خود آمده بدون از اینکه کدام توقع آینده ها با او مردم داشته باشه فقط زراندوزی کرده میره. ولی اگر والی در یک ولایت انتخابی باشه، او بفهمه که اگر من کوچکترین اشتباهی را کردم در دوره بعدی مردم رای نمیتن، همین قسم شاروالا، این خودش یک زمینه را بر ازی مساعد میکنه که مردم به فکر حکومت داری بهتر شود. مگر ما شاهد نظام‌های ریاستی در دیگر کشورها نیستیم که در او فساد وجود نداره به این پیمانه؟ ما ببینید نظام ریاستی را از امریکا کاپی برداری کردیم. این به این معنا نیست که ما از نظام فدرال دفاع کنیم، ولی ساختار امریکا فدرال است.
ما رفتیم از آمریکا یک نظام ریاستی هم بالایش فکر کردیم، پسان متوجه شدیم که گپای دیگه هم بود که در این گپا شاید منافع گروپ ما متضرر میشد که از ایناش چشم پوشی کردیم. وقتی ما رفتیم نظام ریاستی را از آمریکا تقلید کردیم، من دقیق یادم است که در همون آوان لوی جرگه قانون اساسی چندین رسانه یک مقاله را چاپ کرده باشند، شاید یون صاحب در جریان باشه، که حکومت ریاستی یا جمهوری شاهانه. خیلی یک تحلیل جالب کرده بودن در قسمت ساختار حکومت امریکا، در قسمت ساختار نظام ریاستی. بحثی است که اگر نظام تغییر بکنه شما فکر میکنین فساد پایان میافته؟ فیلترهای برای جلوگیری از فساد اگر نصب شود، بله فساد پایین میاد، یک تعداد زیاد مردم. و این فیلترها را نظام فدرالی میتونه تضمین بکنه؟ نظامی که در او همه سهیم باشه، یک نظام که فراگیر باشه. مثلا در حکومت فعلی من گفتم جناب یون صاحب از ما اشاره کردن، ما در همین نظام حتی یک والی نداریم، در حالی که تنها از ولایت میدان وردک 3 وزیر ما داریم. مثلا من همین وقت شب که از اینجا وقت فارغ میشم تا ساعت 12 یا 1 شبم باشه در قریه ما بدون دغدغه ناامنی میرم، ولی وزیر صاحبا در طول همین زمان حاکمیتشان شاید نتونن 3 بار در قریهشان رفته باشن. پس اگر در قریه خود در فضای امن زندگی کرده میتونین، هیچ مشکل است که از قریه شما یک والی نباشه؟ والی برای میست که خدمت بکنه، برای مردم زمینه بهتر زندگی را مساعد بسازه، برای شما می مساعد است، پس مشکلی چی است؟ بله، ما هم گپ ما همیست، وقتی ما منطقه ما امن است، وقتی ما هیچ کدام مشکل نداریم، چرا برای ما اجازه داده نمیشه که ما در قدرت سهیم باشیم؟ من استاد خبر د فساد را یاد شو د کودمانی صاحب دلیل داده چې په ریاستی نظام کې داسې سیستم نشته چې د فساد مخه ونیسي، خلک په خپل په دې نظام کې خپل ځان نه ګوري، ولسواکي نه تامینېږي. نو د دې لپاره د دې نظام د بدلیدو لپاره باید بندوبست شي. دې کې خو څو باسونه سره میکس شول، دا ونه اوس بیرته به چان